دا د پنګیره کانچې دي. دا کانچه د پنګیره ده، نه دا پکې صرف مختلف وي. او دا د 125 دا کانچه شوله او دا وړه کانچه شوله. دا یوه غټه یوه وړه. دا دوه کانچې چې دا 125 او د ډیلکس دا یو شان دي. بیا د 4 ګیره او د پنګیره ګیربکس کانچې هم یو شان دي. صرف دا یوه کانچه په پنګیره کې بدلي، دا یوه کانچه چې ده دا غټه او بدلي او سیوا یې پکې. بیا دا سټار دی، نو دا سټار د 4 ګیره او د پنګیره بدلي. د پنګیره به دی کې شپږ دغه د دنتي 1 2 3 4 5 6 او په 4 ګیره کې چې دی نو دا 5 دنتي 1 2 3 4 5 دا یوه پکې چې دا سپیشل ټاپ د پاره. نو 125 او ډیلکس هم دا سټار یو شان لګي او ډیلکس او 125 یو شان سټار لګي. او د پنګیره هغه صرف بدلي چې دی کې شپږ دنتي. نور دا دواړه یو شي. 4 ګیره او 4 ګیره ډیلکس او 4 ګیره 125 دا دواړه یو شان دي. دا دوه کانچې او دا یو سټار دا یو شان دي، خو صرف په پنګیره کې دا یو کانچه بدلي او یو دا سټار بدلي.